بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رموز أوقاف دوقف علامات دي بيديك بإن شاء الله. رموز أوقاف دوقف علامات شروكو بقرآن الكريم كي تشكم دوقف علامات دي يعني توا جيم قاف صل لا زا صوات ممدغشان صلي قلي أو نور هم دير زياد. خدا مون سره در رموز اوقاف اوله برخه ده، نو مون به انشاءالله په دې کې درې ویډیوز کوو. راځئ چې دغه اوله برخه شروع کړو. اوله برخه: ګول دایره د آیت د خلاصیدلو علامه ده. دلته ودرېدل یعنی وقف کول غوره او بهتر دي. کله چې په قرآن کریم کې ګول دایره راغله، ګول دایرې منځ کې یو دوه درې یعنی نمبرونه لیکل شوي وي چې هغه د آیت خودنه کوي چې دا څویم آیت دی. نو په دغه وخت کې درېدل یعنی وقف کول غوره او بهتر دي، ته باید ودرېږي. توا د مطلق وقف علامه ده. دلته وقف کېدل پکار دي. توا مطلب دا دی، کله چې موږ پښتو کې یوه جمله لیکو، دغه جملې په آخر کې موږ نقطه لیکو، نو دغه شان توا هم د هغې مثال لري. په دغه وخت کې یوه جمله مکمل شوې وي، نو دلته وقف کېدل پکار دي. جيم د جایز وقف علامه ده. وقف کول یا نه کول یوه خبره ده. جيم چې کله په قرآن کریم کې راغی، که ستا سا اوږده وي بیا ورباندې تیریږه، وصل کوه، ځان آیت ته رسوه، یا که توا وي د دې نه پس توا ته ځان رسوه. که ته وایې چې نه زما سا بندیږي، زما سا لنډه ده، نو ته به جيم باندې وقف وکړه. قاف قيل عليه الوقف يا قد قيل سخا اخست الشوي دا اكثر علماء نظر وقف كول ندي بكار، خود بعض نظر وقف كول بكار دي. كل شي بقرا الكريم كي دا قاف توري راغلي، نو قاف مطلب دادي جي قيل عليه الوقف. زياتر علماء وي جي بديكي وقف مكا ودي بند تيريغا، خلق علماء وي جي ديكي وقف كوا من بدي زياتو منو، نو دي بند بمن تيريغو او وقف با نكو وصل بكو. لا لا تقف سخه اخستل شوی لا په عربي ژبه کې نه معنا ورکوي. وصل کول پکار دی. کله چې لا کلمه راغله، دې کې به لازمن لازمن به ته په دې کې تیریږي، دې کې به ودرېږي نه. ګوره نور چی وی، خو کله چې په دې ځای کې وقف وکړي یعنی ودرېږي، دې ته وقف قبیح وایي. نو اعاده به کوي د یو څو کلمو د لا علامې څخه مخکې. کله چې ته په دې کې وقف وکړي، نو ته به دوه درې کلمې چې تا لوستلي دي، تلاوت کړي دي، هغه به ته دوباره ورسره تلاوت کوي او همدغه شان تلاوت به پر مخ وړي. ميم د لازم وقف علامه ده. دلته وقف کول لازم او ضروري دي. اکثر قران کریم کې لازم هم ورسره لیکل شوی وي، نو دغه ځای کې باید لازمان وقف وکړي. زا د مجوز وقف علامه ده. خو دلته وقف څخه وصل بهتره دی. کله چې په قران کریم کې زا توري راغلی وي، که زا باندې ته تیر شي تا بهتره کار وکړو، که ته ودرېدلی تا بهتره کار پرېښود. جيم کې که ته وقف وکړي یا وصل وکړي، دواړه یوه خبره ده. خو زا کې که ته لاړې، نو تا بهتره کار وکړو، که ودرېدې بهتره کار دې پرېښود. سواد دا د رخصت وقف علامه ده. دا اکثره په غټو آیتونو کې راځي. غټو آیتونو کې هم راځي، درمیانه آیتونو کې هم راځي. سواد دا د رخصت لپاره راغلی وي، یعنی ته کولی شي چې په دې کې وقف وکړې که ستا سا اوږده نه وي. قف يوقف عليه يا يقف عليه الوقف سخا اخستل شوي. وقف كول دي خدا اكثر بهغو زايو كيوي. كلا چه لستون كي دا فكر كوي چه دلتا وقف كول خن دي. قف چه كلا راغلي بي بقران كريم كي، نو دا لستون كي دا فكر كوي چه ديزا كي وقف كول خن دي، خو التا وقف كول بكار وي. سوال قد يوصل سخا اخستل شوي. دلتا كلا نا كلا يو زي لوستل كيجي، يعني كلا لوستون كي دريجي او كلا نو، كو دريجي او كو ندريجي. كلا لوستون كي ديزي كي دريجي او كلا ندريجي. كساي لندوي ودي دريجي، كساي اوغدوي نبيادي ندريجي. هي لكم چپ دي ويديو مد بوشي بياست. داو من سرا رموزي اوقاف اولا ويديو.